Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Home of Biology. Nan mo ta usta da class 10 da biology pinzam number chapter na yo topic kuma aw da topic num de structure of seed. Structure chide da mung sakh tawayo ba bajin jinu ki chide da mung da yo sis da shakal da par hum istemal wale shuq da structure asal ki matlab da de chikala mung da yo sis to guru numung ba kita guru chida sis chide da pa kama tarika jodle aw sanga jodle na gida mung wa structure. So that is structure of seed. The seed matlab munga deta seed ta munga pordo ki beech wayo aw pa pakhto jaba ki munga deta tukham wayo no tukham har hagasis de che aga munga bazma ke ki karu aw ya gele zama ka barabar ko aga bi munga bazma ke ki ugaru aw da gede wujina mungla mukhtalif qism buti jide aga mungla razi no sa buti dasi che aga flowering plant si ye aga mewe rakai aw sa buti dasi che aga non flowering ya mungla mewe jide na rakai وګپر اس کومګه سیټ خبرو کو مونږه ذکر دي سیټ ته ګورو نو سیټ زومګه په ذهن کې او په کتو کې دونه یو وړ کې شانتي سيزي خود د دې سیټ د وجنا د دنیا آباد ده دا غي وجه دادا چې کله تاسو یو سیټ په زومګه کې کې دی دا غینه یو نوی ونه چې دا خته جوړ شي نو دغه یو ونه چې دا هغه تاسو لا 118 کیلوګرام اکسیجن چې دا هغه تاسو لا یو ونه درکې نو دا ساتي دغه یو ونه چې دا نو دا د دونه معمولی شت سیډ نه چي دا غټه شو دا اوس دا سیډ سره د سیډ سټراکچر مونږ وایو چې کله مونږ د توخه مينو چې دا دونه ورکه سیس دي نو د دې د شکل چې دې سنگ دي نو چې کله مونږ سټراکچر اف سیډ وایو د لسم په بیولوژي کې پنځم نمبر چپټر کې دا ټاپک چې دا سي دي چې سټراکچر اف سیډ چې په دې کې اته شي اول نه دې سیډ کوټ بیا د هیلم مایکروپایل امبریو کارتیلیډن پریمیول اینڈ ریڈیکل هایپوکوتایل اینڈ انڈوسپرم دا وو سٹورو چې دی یو یو چې دی موږ ایکسپلین کوو نو اول به دې موږ راوالو سیډ کوټ و سیډ کوټ څه توي پرس کدا زوم سره یو سیډ دی یو وړ کې شان دی سیډ دی کاغه موږ هر څه وږي د هر څه سیډ دی نو اس د دې سیډ نه د دې توهم نه چا پیرا یو پټ موجودی دیس یو پټ چې دی د دې نه موجودی نو ځکه دې ته ویل کیږي سیډ کوټ یعنی د سیډ د پارا چې کوم میمبرین دی کوم پټ دی هغه د دې سیډ نه چا پیرا دی ناغه ته موږ سیټ کوټ وایو واز دا سیټ کوټ چې ده نو دا سیجل کوي دا پروټیکشن کوي پروټیکشن څنګه کوي یعنی په دې سیټ کې چې دنه کومړو کې بوټي موجود دي خو دا بوټي چې تر اوسه پر غټ شوی نه ده خو په دې سیټ کې دنه دا بوټي چې موجود دي دا په فیوچر کې چې دی بیا غټي نو دا سیټ کوټ د دینه چا پیره چې دی موجود دي او دا د دې پروټیکشن کوي بل لا خبري چې کله مونږ دا توخم چې دی دا مونږ زمکه کې کیدو نو د دې دا کم سیټ کوټ چې دی د دینه چا پیره د ډیر زیات سخت دي نو د کرن پس مونږ دی رو ګور کو نو دا سیټ کوټ چې دی دا نرم شي او دا غي نرموالي د وجنه دا سیټ کوټ چې دی دا د دینه بهر چې دی اولیږي او دا و چې دی بیا جذب کی نو دا دې سیټ کوټ وس زینی سیزون زوم سره دا چې دی کوم مونږ پر سر ډرای فوډز خبرو کو نو زوم سره چې کوم پینټ ټ نو د پینټ چې کوم سیټ کوټ ته هغه ډیر زیات سافټ دی اډه زیات نرمي خو بل طرف ته کومګا کوکونټ والو یو زوم سره کوکونټ ته او بل زوم سره چې دی پینټ ته نو دا پینټ چې دی د دا چې کوم سیټ کوټ ته نه هغه ډیر زیات نرمي نرم دا سي چې هغه په کوټ باندې چې دی ملرکی خو که پرس کوم د کوکونټ موږ د کوپري خبرو کو نو د دې چې کوم سیټ کوټ ته نه هغه ډیر زیات سختي نو باقی چې دی بیا مسائل چې دی غرازی او بوجز کول وغیرہ دا هغه بیا لوی قصه خدای دې خاطر چې سیټ کوټ چې دی پروټیکشن کوي به دې مې حصہ زوم سره دا هیلم پرس کې دا سیټ چې ماغسته دی وس هیلم څه ته وینه دا یاد ساتي چې کله مونږ د هیلم خبره کوو H I L U M نو هیلم څه چل کوي یو طرف ته زوم سره پروت دی او بل طرف ته زوم سره سیټ دی نو وس هیلم مونږ څه ته وایو دا هیلم په دې توخم کې داسې یو ځای چې هغه توخم دی پروت ته په کم ځمانه اٹیچ شوی نه هغه ته مونږ وایو هیلم هیلم دا دی چې په دې پروت کې دا توخم چې دی پروت ته په کم ځمانه اٹیچ شوی نو د سیډ هغه سی ته مونږ وایو هیلم بل به مونږ روان مایکروپایل اوس مایکروپایل چې څه توي نو مایکروپایل چې نو دا په دې سیټ کې دلته کې اورکیشن یو سوري موږ ته فور وایو یا ته موږ هول وایو نو دا مایکروپایل دلته کې اورکیشن سوري او په دې چې کرم غ دل وبو ورکو نو د دې هول او د دې پور په ځای باندې چې دا اوبا جذب کوي او دې سیټ ته چې دې د نزي نو د دې مایکروپایل فنکشن چې دې هغه ډیر اهمیت لري مایکرو موږ ورګیته یو پایل مطلب دا هول یعنی اورکیشن دې هول له بده باندې چې دې اوبا جذب کوي
بیا سلورم نه سي زوم سره د امبروس امبروس ته وای نو موږ دا وای چې امبریو چې ده دا زوم سره وړوکه پلانټ هه په دې وخت کې موږ دا مو چې موږ نه نو نو دا په دې سیټ کې چې دا سونه پورشن ده نو دې ته موږ وای امبریو او دا وړوکه پلانټ هم د چې په نظر باندې راځي په فیوچر کې چې دا به غټیږي د دې نه چې دا پلاورینګ پلانټ یا نان پلاورینګ پلانټ چې ده نو هغه ته جوړیږي بیا زوم سره بل پورشن نه چې هغه ته موږ کاټیلیډن وایو کپرس کوم یو سیټ راوالو هغه سیټ موږ د بځې کو پرس کې دا زوم سره یو حصہ دا د سیډ یو حصہ شو اوس موږ کاټیلیډن څه ته وایو کاټیلیډن مثال چې دی هغه د پاڼې دی د لیپ په شان سټرکچر چې په دې سیټ کې کم موجود وي نو هغې ته موږ وایو کاټیلیډن او د کاټیلیډن کار چې دی نو دا ټول خوراک سره دی دا وروسته چې بیا موږ وایو بیا زوم سره پیمیول او یو ریډیکل دی نو د دې کاټیلیډن په دې لپاسه سرفیس باندې دلته کې زوم سره یو سټرکچر موجود وي چې هغې ته موږ وایو هایپو کوټایل هایپو کوټایل ورته موږ وایو هایپو کوټایل په دې سیټ کې داسې یو ځای دی چې د دې د لپاسني سرفیس نه پلیمیول اوسي او پلیمیول داسې یو سیز دی چې بیا په فیوچر کې د دې نه چې دی لپاسه بیا سټیم اوسي جیکر د سټیم اوسي یو تنه تي اوسي د هغې نه بیا برانچ نور سیزونه چې دی هغه بیا اوسي نو دغه شان د دې هایپو کوټایل کم لاندینی کم سرفیس چې دی برس کې دا زموږ سره هایپو کوټایل دی نو د لاندینی سرفیس چې دی د دې نه ریډیکل اوسي اوس ریډیکل موږ څه ته وایو نو ریډیکل موږ دې ته وایو چې په فیوچر کې بیا زوم سره کم زیل چې وځي نو هغه د ریډیکل نه وځي او د ریډیکل چې دی دا د هایپو کوټایل یو حصہ بیا په دې کې یو بل سټرکچر موجود دی چې هغې ته موږ ای پی کوټایل ورته موږ وایو اوس ای پی کوټایل څه ته وایي یاد ساتئ په دې کې د هایپو کوټایل چې دی نو د پلیمیول او دلته کې کارټیلیډن او د پلیمیول په منځ کې چې کم ځای وي نو هغې ته موږ هایپو کوټایل وایو دا خبر یاد ساتئ د کارټیلیډن او د پلیمیول په منځ کې چې کم ځای هغې ته موږ هایپو کوټایل وایو او د دې نه علاوه د کارټیلیډن او د ریډیکل په منځ کې چې کم ځای نو هغې ته موږ ای پی کوټایل چې دی دا ورته وایو زه امید کوم دا چې دی ستاسو په سمجھ کې چې دی دا به راغلی بیا زموږ سره انډوسپرم دی نو انډوسپرم داسې یو ځای دی چې د خوراک چې دی ورکوي خوراک سټور کوي خوراک ورکوي کم مز زموږ سره سیټ چې دی دوه قسمه دی یو زموږ سره چې دی ډایکارټ دی او بل زوم سره دی مانو کارټ نو اوس ډایکارټ چې دی نو دا یاد ساتئ په ډایکارټ کې دا حصہ موجوده نه انډوسپرم چې دی هغه په ډایکارټ کې نه هو په زوم سره چې کوم مانو کارټ دی نو باقي دا انډوسپرم چې دی موجود دی اوس انډوسپرم څه چل کوي دا کارټیلیډن چې دی دی ولګي د دې انډوسپرم نه خوراک والي او امبریو چې دی ورکي او امبریو چې دی بیا وروسته غټیږي د هغې نه مکمل سیټ چې دی نو هغه ته راوځي نو دا وو سټرکچر اف سیټ د لسم کلاس په بیولوژي کې زموږ امید کوم دې تاسو خوشې شار شار دته هم چې تاسو په لک پوښې سیټ کوټ چې دی د سیټ نه چاپیری او پټي پروټیکشن کوي هیلم هر حاځه دی چې دا کم سیټ چې دی پروټ په کم ځای باندې اٹیچ شوی نه ته موږ هیلم وایو مایکروفایل چې دی د وړو کې شان دی فوري په دې سیټ کې وړو کې شان سوري او دا چې دی وبو چې دی جذب کوي بیا زوم سره امبرو دی امبرو چې دی د موږ وړو کې پلانټ ته وایو د دې سیټ کې موجود دی هم د ښکارینو په فیوچر کې چې دی بیا غټیږي بیا زوم سر کارټیلیډن کارټیلیډن مثال د سیټ د پاره د پاڼې دی او په دې کې ډیر شي سټرکچر چې دی موجود دی په دې کې یو سټرکچر چې دی په دې کارټیلیډن کې یو ځای موجود دی چې هغه ته موږ هایپو کوټایل وایو او دغه هایپو کوټایل چې نو د دې لپاره سرفیس باندې چې دی تنه اوزي هغه ته چې دی موږ بیا پلیمیول وایو د کمزینه چې اوزي او د دې هایپو کوټایل کم لاندې چې دی هغه ته موږ ریډیکل وایو د دې چې دی بیا روټ اوزي بیا په هایپو کوټایل اوس په اصل کې څه دی د پلیمیول او د کارټیلیډن په منځ کې چې کوم ځای هغې ته موږ هایپو کوټایل وایو او د ریډیکل او د کارټیلیډن په منځ کې چې کوم ځای هغې ته موږ ایپو کوټایل وایو او انډوسپرم چې دی کارټیلیډن د انډوسپرم چې دی خوراک اخلي امبریو له ورکوي او امبریو چې دی بیا په دې خبرې چې دی وټیږي نو دا سټرکچر اپ سیټ که پوه شوي نورو ملګرو سره چې دی ضرور شیر کوي تھینک یو ډېر مننه